خا د دین بعد یو ورو سوال کړی دی وی چې کله ز جمعه ترالما او امام په اخیری رکعت کې د رکوع نه سر روچت کړی رکوع نه سر روچت کړی سمی الله لمن حمید یو نشاته سه کسان ودریدو په دې انتظار کې دي چې دی به اوس مونږ ختمی مونږ بل جمع کړو نو زه د امام سره شریک شم که دغه جمعې والا ته صبر وکړم هغوی سره ودرېږو دا مسله مونږ څو څو ځایونو کې بیان کړې ده او یاد یې کړې د دې نه ډېر خلک نه دي خبر ما به خپلې لیدلي چې راشي ولاړې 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 بلې جمعې ته طریقه کار هغه دا دی چې کله ته جومات ته راغلې په کوم حال چې د امام وموندو پای کې شریک شي دې کې دوه مسلې دي اوس یوه مسله بعض خلک داسې چل کوي چې کله راشي امام په سجده وي موږ اخري رکعت نه دی خو امام پسې دی په سجده دی نو دی ولاړې وایي چې د امام ودرېږي زه به ورسره شریک شم دا طریقه صحیح نه ده او د دې نه سوال وکړه وای ولې دې یو سجده هسې پرېښوده سجده ده عبادت دی پکی ذکر دی پکی دعا ده ولې داسې پرېښوده نه نه امام بیا راودرېږي راپاسې هسې به راپاسې نو ته څه دلته دمې له راغلی سه چې زه که ته کېدی نه شم دویمه بیا دا مسله ده چې یاره امام هسې م اخري رکعت کې دی مونږ به بله جمع وکړو نه دلته به هم د امام سره شریک کړي دلیل په دې باندې دوه دلیلونه دي یو دلیل دا د امام ابوداود راوړی دی ګوره ښه واضح دلیل بعض خلک وایي قرآن او حدیث کې هره مسله نشته هره مسله الحمدلله قرآن او حدیث کې ده رسول صلی الله علیه وسلم اذا جئتم الى الصلاه کله چې تاسو منزل راشي ونحن سجود او موږ په سجده کې یو فسجدوا نو موږ سره سجده لګوئ ښه واضح چې تاسو راشي او موږ په سجده کې یو موږ سره سجده لګوئ ها خو شمارویي ما شمارویي ما یعنی رکعت ما شمارویي ځکه چې رکعت د رکوع سره راګیریږي سجدی سر رکعت نه راګیری بل حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی ابو هريره رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم وی اذا اتیتم الصلاه کله چې تاسو منزل راځئ نو منډې مه وهئ دا مناسب نه دی چې سړی منزل روان وي او دی را منډې وهي ځان یې ماشوم جوړ کړی بې ادبي ده وعلیکم بالسکینه چې راځئ په آرام په اطمینان په سکون سره راځئ ها ته زیات نه زیات دا کولی شي چې قدمونه تیز والي خو پوره منډه موږ لیدلی دي بعض کله داسې ناروا منډه وي ورځې وځي کې منزل روان وم او د جومات ته نږدې وم شک شکر یو داسې دې طرف باندې منډه لکه بالکل ماشوم او په دې جیب لاس یېښوده او منډې وهلې منزله څوک دې شي ځي ته عبادت له روان او دا دومره منډې چې وي ته دا اول لولې وخت نه راتلې زه دی وایي چې ما ته عذر را پېښ شو نو چې عذر را پېښ شو شریعت ستا عذر منلی تا ته وایي اوس هم په آرام راځه تا دي کې قدمونه زر زر واله خو رسول صلی الله علیه وسلم چې را منډې مه وه قدمونه زر زر واله دلیل زمونږ دلته دی فما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاتموا کوم مونږ چې دې راګیر کړو هغه وکړه هغه وکړه کم چې دنه پاتې شو هغه پوره کړه وایي کم چې دې راګیر کړو هغه وکړه نو د امام سره چې دې هر څه راګیر کړو پای کې ورننه وځه دا مو چې نه دی اخري رکعت کې د زو مونږ به ځان له جمع وکړو یا دې سجده کې دې چې را پاسي بیا به سره شریک شمه نه ها د ورو سوال